حکومتی شاید بول بتا تو زیاره دا ووٹ دی دی دا تا شاید دا نور کله ووٹ نه سیس مری پس پلان ایت ما کور لګر ډوډه نه پړه دا سو من دل لا شي نه دین خبر یې نه کوله ول پس مال ووٹ را کله لګته دا ووٹ کینس ووٹ خو نه دی ووٹ خو دای شي نه مسلمان دا دا یو مسلمان وای مسلمان چې له سرو درو ډکه نو څوري کې مات دا دا سړی کور زو دی دور دولت وای مول بدای ساده شش بره بازار اگر دې ماما زوی دې ما د خور زوی را روان کړی دې هغه دې نو سر له چمن نه نه وا ورکی و چاته لنګ سو ورکی چرته ورکی مگر ووټ بور کو ووټ کې مت شي دې دا دا نه چې دې سره لا ونه دې نه دا ووټ دې چې دا ګوره کله دې سینو سر لا خان و او یو کروڑ شل لکه نه یو کروڑ درس لکه یو ځای ته مزه کاخه دا خدای دې کړتل د پور کار کې یو رم څه کاخه دا باغ کې سکول جوړوا دا هیڅ نه راځه ته د پښتانه نه تو به نه اوسمه دا چې پښتانه له ور څه پر دار ور قیامت دنیا باندې خیر خیر دې پر د قیامت دې نور سبق مې ولا مکو ور پښتانه اولې دا کار نه نه کولو ته خدای په دې خلک هم دین جوړ شو راو پات موږ به کار دې دا چورے والا ڈاکٹر مصائب دې ورته کور دې ژوند دې ورته بل به ورته په یو عزت مو وکړي نن ګل دې ورته په دروازه ولاړ دې په لې پر توې دې په با خبر څوک نه دا یو نه و مون نه جوړو افغانستان دې دنیا کې امن دې دنیا کې خیر خیریت دې نن په لندن کې الیکشن دنیا ولاړ دې ورته وټول کې مونږ یې جنر چورې نه څه کولای دا جنگ مول رس کولای دا جنگ مول بوس نه دی از مول بکلی کی په موټر بسی اس پایلا زیلا سن روز مول مانډای ماما هغه ول اس پای کړو دې ته زای و چې دې نو ګستلې شو هغه ول ونسی ته په سپل کوی چلې نه په پټرول چلې ا دې مېړه په یوه په یوه کې نه دې دی ولا پر ګډې و خزر ده دنیا په یان کو ګورم چې یو پر تا کې مرتي یو ستای شو پر دې کې دبل جنا ته شو کې کې یو کار ته په باجی ستا پښ دې دبل ګور دې نور دې دبل دې څنګه دې وشاله څنګه دې دې په کابل یې څه ودا په نه بل نه په بولش یو سړی په کفر نه کې یو سړی ته مطلب نه دخلا داخل موږ په ټولې پروپاګاندا کوي کوپر دې کوپر دې پښتون خو والا سر کوم لاس ملاو کوي په دا لاس بیا مين کوي تر کې لنجو صابون جوړي دا ورته نه یمره څه دا وګوره صابون وګوره کوم په ورلا نه جوړي تر کې کافر ځان ای کافر نجیب کافر نجیب دا وکړ پر فانسې نه وخځاوي دنیا
Zero, when I put you out to a pack of records, never let you out of a junk.